یقینا ډیر زیات خوشاله یم. ما به یو څو خبرې کوم کټیم. زما په موبایلونو کې نور قومونو والے مشاعرو والا خلک کتل، هغوی سره به مشرانو شاه زلمو او د کلیوالانو ډیر مدد کوو. هغوی له بیا برای راست داسې داد ورکوو. نو ما وی چې ارمان دی زم داسې وای او داسې علاقه کې پیدا وای. خو یقینا ماته هم دا نن پته ولګېده چې شکر دی مونږ ملاګوري مشران چې کم دي، شاه زلمي چې کم دي، دای چا نه هم کم نه دي. دا به مونږ سره دغه شانې منډې وایي او ډېر زیات خوشحاله یم. نو څوک چې م راغلي هغوی زه ډېره مننه کوم او الله دوی له دومره عزت ورکړي لکه چې څومره یې مونږ له راکړه. غزل نه مخکې یو څو شعرونه یې چې داسې په لګتو مې در نه راوباسي، چې داسې په لګتو مې در نه راوباسي، نو خود به مې هزار زړه او ځیګر نه راوباسي. او ریباره دې ته زلم وغه یار چې زړه نه سخت دی. نادان صاحب ریباره دې ته زلم وغه یار چې زړه نه سخت دی، غمي ګورې اکثر خلک د غر نه راوباسي. مهرباني. ریباره دې ته زلم وغه یار چې زړه نه سخت دی، غمي ګورې اکثر خلک د غر نه راوباسي. د خلکو له اول به څه بدل کې ورکوي، د خلکو له اول به څه بدل کې ورکوي، دا خلک به د وروستو سمندر نه راوباسي. د خلکو له اول به څه بدل کې ورکوي، دا خلک به د وروستو سمندر نه راوباسي. که زه په دغه لار باندې ورځم نو زه مین یم، نو دا راپسې ولې سر د ور نه راوباسي. که زه په دغه لار باندې ورځم نو زه مین یم، نو دا راپسې ولې سر د ور نه راوباسي. او بل د غزل نه مخکې یو څو شعرونه چې د خان په بېګارونو ترې خپل کار پاتې کېده. سیال صاحب د خان په بېګارونو ترې خپل کار پاتې کېده، غریب د هر منزل د هرې لار پاتې کېده. د خان په بېګارونو ترې خپل کار پاتې کېده، غریب د هر منزل د هرې لار پاتې کېده. چې هغې لیونۍ به غږ زما د راتلو واورېد، د ډېرې خوشحالۍ به ترې بیزار پاتې کېده. چې هغې لیونۍ به غږ زما د راتلو واورېد، د ډېرې خوشحالۍ به ترې بیزار پاتې کېده. او نور دغه یو څو شعرونه یې غزل نه مخکې چې حساب یې نشته د بلا په خپو پرېوتی یم، حساب یې نشته د بلا په خپو پرېوتی یم، زه چا دپاره د هر چا په خپو پرېوتی یم. حساب یې نشته د بلا په خپو پرېوتی یم، زه چا دپاره د هر چا په خپو پرېوتی یم. کول خو یې پرېږده مړه رحم مړو پېژني نه، کول خو یې پرېږده مړه رحم مړو پېژني نه، زه یو د داسې بې وفا په خپو پرېوتی یم. او د غزل مطلع شعر دی چې والله د هر سړي ورسره سر به خوږېده، والله د هر سړي ورسره سر به خوږېده، ما داسې چغې والې چې پر هر به خوږېده. والله د هر سړي ورسره سر به خوږېده، ما داسې چغې والې چې پر هر به خوږېده. هغه کراواتنه دومره ولې دی واغه، هغه کراواتنه دومره ولې دی واغه، بیا وروستو به مې زړه ورله په ور به خوږېده. هغه کراواتنه دومره ولې دی واغه، بیا وروستو به مې زړه ورله په ور به خوږېده. د لرې نه بیا لږ شان ګزاره غوندې کوله، د لرې نه بیا لږ شان ګزاره غوندې کوله، نږدې به چې اشنا ته شوم نظر به خوږېده. د لرې نه بیا لږ شان ګزاره غوندې کوله، نږدې به چې اشنا ته شوم نظر به خوږېده. او دا ټولو پښتنو ملګرو ته ډالۍ چې قربان د پښتنو د دغې مینې د انداز، قربان د پښتنو د دغې مینې د انداز، چې لر له به یې درد ورکړو نو بر به خوږېده. قربان د پښتنو د دغې مینې د انداز، چې لر له به یې درد ورکړو نو بر به خوږېده. څه خلکو د ډېرې خوشحالۍ به ګډېده، څه خلکو د ډېرې خوشحالۍ به ګډېده، څه خلکو په زیرې د اختر به خوږېده. چې تا سره هم زړه مې په سکون و شاسواره، چې تا سره هم زړه مې په سکون و شاسواره، چې تا نه به جدا شوم اکثر به خوږېده. او دغه نور څو شعرونه چې ستا لیدلی نشي پردو سره، ستا لیدلی نشي پردو سره، څه وکړم زړه وسوسو سره، دومره چې حد درته ښودی نشم، دومره خفه کېږم ستا تلو سره، دومره چې حد درته ښودی نشم، دومره خفه کېږم ستا د تلو سره. او د غزل مطلع شعر دی چې
کم دی او غم دی اسمان ته ورسیږي د سترګو نه چوخ کې مې ګریوان ته ورسیږي د سترګو نه چوخ کې مې ګریوان ته ورسیږي د راز خبره لاړه چې جهان ته ورسیږي او ظالم جانان ویل ته چې هله به دې معاف کړم ظالم جانان ویل ته چې هله به دې معاف کړم که دومره اوښکې توی کړي چې باران ته ورسیږي ظالم جانان ویل ته چې هله به دې معاف کړم که دومره اوښکې توی کړي چې باران ته ورسیږي که راشي لږ زما د حال تپوس چېرته کې وکړي د هر ارمان خبرې به احسان ته ورسیږي چې غږ ورته وروکم او غوږ ورباندې کوڼ کي چې غږ ورته وروکم او غوږ ورباندې کوڼ کي وایم دومره چغې وه چې اسمان ته ورسیږي چې غږ ورته وروکم او غوږ ورباندې کوڼ کي وایم دومره چغې وه چې اسمان ته ورسیږي او چې مینه کې ورګډ شي نو بیا کله دې صبرېږي سړی که پکې هر څومره تاوان ته ورسیږي چې مینه کې ورګډ شي نو بیا کله دې صبرېږي سړی که پکې هر څومره تاوان ته ورسیږي د ښکلو زړونه څومره عجیبه دي شهسواره وړه غوندې خبره وي خفګان ته ورسیږي. والسلام.